د روژې په میاشت کې نبی کریم علیه السلام د دې څلورو کارو د کولو خاص ترغیب صحابو ته ورکړی دی. د روژې میاشت ډیره بهترینه میاشت ده، د عبادت سیزن دی، هر کار چې نیک وي هغه بهتره دی، خو د دې څلورو کارو ترغیب رسول الله مبارک په خاصه توګه خپلو صحابو ته ورکړی دی. په هغه څلورو کارو کې دوه کاره داسې دي چې په هغه باندې انسان د الله پاک رضا ترلاسه کولی شي، او دوه کارو ته انسان مجبوره دی چاره نظم لري. هغه دوه کاره چې د الله پاک رضا ترلاسه کیږي په یو د کلمې طیبې وینا ده په کثرت سره، ډېر ډېر د کلمې طیبې ذکر، لا اله الا الله لا اله الا الله، او د کلمې دغه اولنی جز دا ذکر دی ګرد پوره کلمه نه، او در ټولو افضل ترینه ذکر دی. که یو سړی یو ځل دا وی لا اله الا الله په اخلاص یې ویلی، دغه لا اله الا الله دا د ترازو په یو پله کې کښېښول سي، او دا ټوله کائنات و اسمان او ځمکې د ترازو په بله پله کې کښېښول سي، دا د اخلاص کلمه و په درنۍ دې ته الله پاک زیات وزن ورکړی دی. همدا کلمه ده چې د روح د دنیا او نظام چلیږي، که د دې کلمې ویونکي ختم شول دا نظام بس الله پاک نه پیدا کړی دی نه چلی، دا د دې کلمې برکت دی. موسی علیه السلام د الله پاک نه غوښتي ولې چې خاص ذکر وشي، الله دا ذکر شول. نوح علیه السلام چې وفات کېدی خپلو بچانو ته یې وصیت کوي چې دوه کاره ډېر کوي، یو د کلمې طیبې ذکر چې دا ډېره وزني ده، که دا ټوله دنیا سره ټوله کې د مسو کړۍ پر راتاو کړي خو دا سربیره پر کښېږدي ماته یې دومره وزني ده، او یو سبحان الله وبحمده ذکر، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم، او دوه کاره مه کوئ غرور او تکبر او شرک. نو دا هغه کلمه د ګرانو عزتمندورونو، که د یو چا آخرنی کلام دا لا اله الا الله، نبی کریم علیه السلام مبارک فرمایي دخل الجنه، الله تعالی به جنت ته داخل کړي. آخرنی کلام یو څوک چې ډېر ډېر وایي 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 چې پر خوله باندې تیر سي، هغه کې د یو نه اچانک د یو مسلې سره مخامخ سي، اکسیډنټ یا نه مسله چې د هغو پر خوله خپله دا کلمه جاری کېږي. نو دا موږ تاسو له هر وخت په کار د بیا د روژې په میاشت کې بیا خاص کر ترغیب نبی کریم علیه السلام د دې خبرې صحابو ته ورکړی دی او پاته ټول امت ته چې تاسو کوم خاص ذکر کوئ د روژې په میاشت کې. دویم د استغفار غوښتل، استغفار، استغفر الله استغفر الله استغفر الله، بیا خاص کر په دې نیت باندې چې زما ګناهونه الله پاک ماته راوبخښي. رسول الله مبارک فرمایي که د روژې په میاشت کې یو چاته بخښه ونسي نو حالات دي نو په بله کومه میاشت کې به بخښنه ورته کېږي. د روژې میاشت د مغفرت میاشت ده، د رحمت میاشت ده، د ازادۍ میاشت ده، د اور نه چې هر څونه ګناهګاري انسان په دې میاشت خدای نصیب وکړي بس موقع ده، نو د خدای د رحمت دروازې خلاصې، د جهنم او د غضب دروازې بندې دي. نو استغفار غوښتل، استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه، دام دی بهترین استغفار، دام دی استغفر الله استغفر. د استغفار خو ډېرې کلمې دي، ډېرې الفاظو باندې را نقل دي. دوه شی هغه چې هغونه زموږ ستاسو چاره نسته، انسان په یو شکل کې ورته مجبور دی، یو د جنت غوښتل، دویم د جهنم نه پناه. دا یو څو خبر دی، الله پاک د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. ورونو تاسو به د دین د خدمت او د ثواب په نیت څونه نشر کړئ. زما دا تمه او توقع ده چې وامې ورېدي که به تاسو نشر کوئ نه، الله دې تاسو له موږ سره په ثواب پوره پوره شریک کړي. موږ نه د خاص داسې پرمختللی پیج لرو د فیسبوک نه، یو بل څه داسې پرمختللی لرو، زړه مې غواړي خدای دې هغه دوستان پیدا کړي چې له موږ سره د دغه نشریاتو په کومک کې مرسته وکړي.